پروگرام کې هر کله قدر مګدونکو الیکشن ایکټ ترمیمی بل 13 ورځ د قومي اسمبلی او سېنات دواړو نه په یو ورځ باندې منظور شوی دی. دغه بل کې ویل شوی دی چې په د محدود مودې کې خپل سیټ چې دی هغه پرې خو دی شي څوک په یو پارټی نه بلې پارټی ته وړي دی شي ولې درې ورځو تیرې دی نه پس ته عام انتخاباتو نه بیا وروسته دغه چې کوم اراکین یي هغه به بلې پارټی ته نه شي وړی دی. په دغه حواله باندې د الیکشن کمیشن چې دی هغه د سپریم کورټ چې کومه فیصله راغلې وه هغه چیلنج کړی دی. دغه شان بیا پاکستان تحریک انصاف دغه قانون سازي دا هغه په سپریم کورټ کې چیلنج کړی. دا وخت زموږ سره د اسلام آباد نه صحافي مهوش قماس خان د ټلیفون د لارې موجود دا هغې نه په دې والا باندې معلومات اخلو. جی مهوش، تاسو په پروګرام کې هرکلی وایو. جی مهوش، دغه کوم قانون سازي شوی ده په دې باندې خو یو پاکستان تحریک انصاف چې دی د هغې رد عمل ډېر سخت مخې ته راغلی دی. هغوی په سپریم کورټ کې دغه فیصله چیلنج کړی دی. بلخوا الیکشن کمیشن هم دغه چې کومه فیصله ده د سپریم کورټ هغه د چیلنج کولو فیصله کړې ده. او بالکل دا چې څنګه تاسو خبرو وکړه چې سینیټ کې کوم دا قانون سازي وشو دی کې دا ویلې شي چې یو ځل څوک پارټي کې شامل شي او بیا هغه سپیسیفک ټایم یې هغه سپیسیفک ټایم نه خبره بیا ووري نو بیا هغه یو پارټي نه بل پارټي ته نشي تللی. نو دې باندې اوس دا چې کوم قانون سازي وشو بیا هغه وایي چې موږ به سپریم کورټ ته دی دغه وکړو بیا تحریک انصاف والے په دې خبر باندې څنګه تاسو خبرو وکړه چې هغه په ډېر غوسه او سخت د عمل پراغ او چې دا څنګه دی دا کولی شي او دا قانون سازي اخر نشي کېدی ځکه چې سپریم کورټ چې دی هغه فیصله کړې دا چې کوم دا سیټونه دي دا پاکستان تحریک انصاف ته ځي. نو هغه څه چې موږ نن خبرو کې نن هغه یو احتجاج هم و هلته کې پاکستان تحریک انصاف والے کسانو دا وي کدی سپریم کورټ ته دا وړل غواړي نو موږ سلم زموږ پروف شته موږ سلم زموږ خپل دلایل شته او موږ به هغه چیلنج کوو موږ سپریم کورټ کې دا خبره وکړو خو هغه بیا به هم دا خبره کوله چې دا زموږ خلاف یو سازش دی او دې چې اوس ټول مختلف پارټیانې رایو دي شوي دي نو دې سره اقتدار د یادې میجورټي کې دي نو اوس په دې سم قانون سازي یا کم بلم پاسې نه دي پاسا نه پاس کولی شي. نو هغه دا عمومي بیسټر ګوهر موږ سره په دې خبرو کې دا کېدی شي سبا په موږ غداری باندې بل هم پاس کیا زموږ پارټي ختمول باندې بل پاس کیا ته قانون سازي جوړ کړي نو دوی هر څه کولی شي. نو هغه وایي چې فیلال دا اسټینشن خبره نه زموږ لپاره که سپریم کورټ کې دا خبره کیږي او دا چیلنج شي نو موږ هم سپریم کورټ ته تللی شو خپل دا کیس چې دی هغه سره کولی شي. او بل خبر تاسو ته الیکشن کمیشن او قانون الیکشن کمیشن هم هغه څه ټایم پہله ویلو چې دا کوم فیصله چې راغلی سیسو مبارکي نو دی مبارکي دی سپریم کورټ چې دی خپل فیصله چې دا غوډه دوباره یو ځل چک کی ځکه چې هغه وایي چې دا دې پوینټس کې غلطیان دي لکه غلطیان ځکه چې دا کیس چې دی نو دا پاکستان تحریک انصاف والے نو کړي بلکې دا بل پارٹی دا غي سره غي دا کیس نو څنګه سپورټ دی پاکستان تحریک انصاف ته راځي او کولی شي. نو اوس دا دوه کیسې دي ځکه چې الیکشن کمیشن هم پاکستان تحریک انصاف ته سټونه نو پور کول غواړي او دا چې کوم قانون سازي وشو نو غي کوم دادې چې کوم دا سټونه دي مخصوص نشي چې دا پاکستان تحریک انصاف ته په څه طریقه ملاون شي. جی مهوش، دغه چې کوم سټونه دي د قانون سازي وروسته دا اوس پاکستان تحریک انصاف ته نه ملاويږي نو چاته ملاوي دي شي دا اوس چې کوم قانون سازي نه وشو په یو ورځ کې په ګرمه کې چې دی د قومي اسمبلی نه او د سېنات نه منظور شو نو دغه سټونه به چرته لاړ شي د دې قانون سازي وروسته که بالفرض سپریم کورټ هم دغه قانون سازي چې دی هغه برقرار وساتي ځکه چې سپریم کورټ خو کار نه دی چې هغه په قانون سازي کې داسې ګوتی وي یاري وي چې قانون سازي مکوې تاسو. بالکل دا خبره ټیک ده ځکه چې پارلیمنت چې دی نو هغه هر ادارې نه بل څه سپریم کورټ هم دی چې هغه دغه باندې دی ورته چې کوم قانون سازي کیږي بیا هغه باندې عمل هم کیږي. خو دې یو دا کې دي چې دا دې سپریم کورټ کې دا خبره چیلنج کیږي یا په دې باندې صدغه کوي نو څه ناس کې دي شي. بل خبره تاسو دا وکړه چې دا سکیونه چې چاته ملاویږي نو چې کوم دا موږ تیز رفتاریو کدا چې نه دی په یو ورځ کې دا ټول هڅه پاس کړو بس صرف مقصد دا و چې دا ملاون شي. نو که موږ ټول اوسانه عادي حالات یا دي بیک ګراوند موږ وګورو نو دا داسې حالات دي چې دا کوم سټونه دي نه دا به نه پی ټی آی ته ملاو شي نه به دي ګورنمنت چې کوم حکومت ته هغه ته ملاو نشي چې دا سټونه ملاو نشي نو ما غبیا خبره دا راغه چې بیا اسمبلی کې هغه سټونه نه پوره کیږي ځکه تاسو په 365 یا 300 پلس یو مخصوص نمبر دی هغه پوره کول دي چې هغه پوره نه او چې سټونه مخصوص نشسته چا سره نه نو بیا څنګه د اسمبلی چلی دی شي. نو په اسمبلی باندې چلیدو باندې مو یو سوال جوړیږي چې سټونه پوره نه دي دلته کې خلکو تخپل رائټس نه دي ملاو ماینورټیز وکی نشته وومن وکی نشته نو بیا به دا اسمبلی چلیدل چې دی نو هغه هیڅ فائدہ نشته. نو عمره کې دی شي دی خو پہله دا مې چې پاکستان تحریک انصاف پارٹی موږ بینکو خو نه پس بیا هغه رښتو شو هغه پارٹی هم بین نشو
جو ځکه قانون سازی وشو نو اوس موږ ګورو چې پاکستان تحریک انصاف دې باره کې کم سټپ اخلي او هغه سپریم کورټ یا په دې باره کې کول شي او یا دا قانون سازی مخکې چې نو دا سپری او درول شي یا نه دا موږ مې وشو پاکستان تحریک انصاف خود قانون سازی چې دا هغه په سپریم کورټ اف پاکستان کې چیلنج کړی دی بلخو الیکشن کمیشن اف پاکستان چې دې د نظر سانې اپیل دایر کړی دی چې د خپل کوم فیصله سپریم کورټ اف پاکستان له خوا راغلی و په کومه کې چې پاکستان تحریک انصاف ته دغه مخصوص سیټونه ورکړل شوی دي دغه باندې ریویو چې دی یا نظر ثانی چې دی هغه دایر کړی په دغه والا باندې سوای ځکه چې دغه کیس کې کوو ګورو نو دا د سنی اتحاد کونسل له خوا درخواست دایر کړی شوی او سیټونه چې دی هغه پاکستان تحریک انصاف ته ورکړل شوی. الیکشن کمیشن څومره پر امید دی چې په دغه فیصله به د الیکشن کمیشن په حق کې راشي او په دې ریویو کې یا نظر ثانی کې به دا فیصله بدل شي؟ داسې امکان شته چې دغه فیصله بدل شي که نه او دغه به برقرار ساتلی شي؟ ګوري په دې باندې موږ چې دا فیصله راغله نو یو څو ورځې پس الیکشن کمیشن خپل یو پریس ریلیز دا وایي چې شروع کې خو وایي چې موږ دا فیصلې احترام کوو سپریم کورټ چې کوم فیصله کړې ده خو ان کې هغه هم دا وایي چې دا سټیونل چې دي دا کیس چې دی دا سټیونل اتحاد کړو نو پاکستان تحریک انصاف ته دا سټیونل څنګه ملاو شي ځکه چې پاکستان تحریک انصاف کیس هم نه دی دا څنګه ملاو شي نو هغوی دا ویلي چې خپل تاسو دا کوم فیصله په دې باندې قانون تاسو نظر ثانی وکړئ یعنی یو ځل دوباره وګورئ. موږ تاسو کتلی یو درې ورځې پهلې چې کوم جج دغه کړو یو نوټ یې ورکړو چې کوم ادي دا تفصیلي فیصله چې دغه اوس پورې نه ده راغلې نو هغه یو کوشچن مارک خو هغې هم دا خبره وشوه چې ادي هم فایده نشته خو اوس چې پاکستان تحریک انصاف سپریم کورټ سره دا اپیل کړی دی چې زمونږ دا قانون سازی شوی دا په دې باندې تاسو سسټین والی یا دا ودروئ یا زمونږ چې کوم حق دی هغه مونږ ته راغی اسې خدا کتلی شو چې کېدی شي زر پاکستان تحریک انصاف ته سیټونه ملاو شي خو فی الحال داسې لا اقتصاد حال نه لګي اور چې الیکشن کمیشن هم نو ورکول غواړي نه ګورنمنت چې دی هغه یو تر ازادي چې دا ورکی نو دا تاسو موږ ګورو نو سپریم کورټ چې کوم اورډر دی نو هغه اورډر نه منل او یو په دې باندې دغه کې دی شي چې دا ورې سپریم کورټ اورډر شې الیکشن کمیشن یا دغه چې نشي کېدې او کدا فیصله بیا ریویو شو چې څنګه الیکشن کمیشن او خپل لیټر ولیکلو چې دا فیصله تاسو دوباره چک کړئ نو هغه کې تاسو کوم کتل نو اته ججان چې دی غیدا فیصله وکړي چې پاکستان تحریک انصاف ته سټونه ملاو کی نو څنګه اته ججان چې دی غي واپس کی دی شروع ویل شي چې او دغه فیصله غلط و دلته کې اوس سپریم کورټ چې دی غي ان خط دی یا زه هم چې بالکل میټ کې ولاړ دی چې اوس هغه نه پويږي چې اوس مونږه خپل فیصله باندې سټند واخلو یا روست شو او چې کوم اته ججان دی نو دا اوس دا څنګه لګی چې خپل فیصله باندې نظر ثانیو کی یا روست شي ځکه کدا لږ نمبر نو بیا هم خبره وا خدا میجورټي دا فیصله کړی دا نو غي ماته نه لګي چې په دې خبره برست شي او روبو وی چې او دا فیصله مو غلط کړی دا نو مې وښه دا سپریم کورټ اف پاکستان او الیکشن کمیشن یو بل ته مخامخ چې دغه په نظر راځي چې الیکشن کمیشن وایي چې مونږه د فیصله غلطه تشریح نه کړې او سپریم کورټ کې دغه اپیل چې دی یو ځل بیا دایر کړی تاسو دا خبره کړی دا چې د فیصله غلطه تشریح شوې ده نو دغه دواړه ادارې په خپل منځ کې یو بل ته مخامخ نه دي؟ بالکل یو بل ته مخامخ دي ځکه چې سپریم کورټ یو اورډر وکي یو غسوک اونم نی نو هغه باندې بیا دغه کنټمټ کې دي او رښتینه نشي منلې های کورټ اورډر وکي چې کوم کورټ اورډر وکي پولیس یا سو کم یغه هغه خبره منل اوس دا یو حیران کون خبره ده چې اخر دا څه ولې ده چې سپریم کورټ اورډر کړی نه پس الیکشن کمیشن چې دین هغه دا خبره نه مني خو خپل یو دلته ځانته اداره وي یو غټ دغه وي چې پورا پاکستان ټول الیکشن هغه هاست لاس کې دي نو غي ریکوست کړی دی زه خو به دا وایم چې تاسو خپل فیصلې باندې وګورئ اوس هلته کې فی الحال سپریم کورټ کې چھٹیاں روانې دي اور لا کیس چې دي ټاپ دي نو اوس یې نه پس موږ ګورو چې دلته څه فیصله راځي هغه نظر ثانی کوي اور کنه کوي او کدا خبره داسې شو چې الیکشن کمیشن هغه فیصله ال چې کومه دا خبره اون مني نو بل کو تاسو خبره ټیک ده چې الیکشن کمیشن سپریم کورټ چې یو بل ته مخامخ شي اور ډېره زیاته مننه مهوش کماس خان مشرق ټي وي ته پروګرام مشرق راوند اپ ته د وخت پر کولجي قدر منو کتونکو دغه د مخصوص سیټونو کوم معاملې چې د اتمې فروری د عام انتخاباتو نه پس تر اوسه پورې جاری ده نه پاکستان تحریک انصاف ته دغه مخصوص سیټونو ورکړل شو او اپوزیشن جماعتونو ته هم دغه مخصوص سیټونو نه دي ورکړل شوی. سپریم کورټ اف پاکستان فیصله هم رااله دینه وړاندې د الیکشن کمیشن او پشاور های کورټ فیصلې چې دي هغه سپریم کورټ اف پاکستان کله د مګرځولې دغه فیصلې چې دي د الیکشن کمیشن لخوا هم راغلې وه د پېښور های کورټ لخوا هم راغلې وه
بیا د هغې وروسته د سپریم کورټ اف پاکستان نه فیصله راغله. د هغې وروسته اوس چې دی نوی قانون جوړ کړی شو په قومي اسمبلی او سینټ کې په یو ورځ باندې منظور کړی شو، د دغې لپاره چې دغه مخصوص سیټونه چې دي هغه د حکومتي حکمران جوماتونو ته چې دي هغه ته میلاو، تحریک انصاف ته میلاو نه شي. راتلونکې ورځ کې ګورو چې دغه سپریم کورټ اف پاکستان او الیکشن کمیشن اف پاکستان کې کم چې دی هغه دغه سیټونه چې دي هغه ورکوي، کوم جوماتونو ته چې دی هغه میلاوي کې. قدرمنو پروګرام کې د وړې شاندمې وخت شوی دی. تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ.